هر څوک د روانې میاشتې په مهال امریکایي ډالر ارزښت د پاکستانی روپۍ په مقابله راپرېوتی، خو د کراچۍ په عامو بازارونو کې د ګرانۍ په لوړه کچه څه اثر نه دی غورځولی. خلک وایي د ورځني اړتیاو توکو نرخونه نور هم په بره ختلي. هېڅ فرق نه دی پکې راغلی، د هغه نه زیاته ګراني نور هم شوې ده. اوس ډالر دا دی چې څومره دغه کوي که نه الې زلې کوي، هېڅ پیدا هم نه ده راغلی عوام ته. غریب عوام ته هېڅ پیدا پکې نشته، دا د دوی خپلې کیسې دي، دوی یې کوي، زمونږ خو بالکل سمج نه بار دي. دا په پاکستان کې د شمیر شمیرو دولتي ادارې په خپل اونیز رپورټ کې ویلي، د تیرې اونۍ په مهال د ګراني په کچه کې 0.93% اضافه شوې او د ګراني کچه په کلیز بنیاد 83.68% ته لوړه شوې. ادارې په رپورټ کې زیاته کړې، د تیرې یوې اونۍ په مهال د ورځني اړتیاو د 22 توکو نرخونه په بره ختلي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي نه ښکاري چې نږدې وخت کې د ګراني په کچه کې کمی راشي، ځکه چې په پاکستان د بارنیو قرضونو بار ډیر سیوا دی. لوگوں کی اکثریت اس کو ایک مصنوعی د خلکو اکثریت د ډالر نرخ راغورځېدلو ته د یو مصنوعي کمیدو په توګه ګوري، او خلک فکر کوي چې ډالر نرخ به یو ځل بیا په بره ځي. د دغه غیر یقیني صورتحال د وجې اثرات یې عامو بازارونو کې نه لیدل کیږي. بلخوا په پاکستان کې د روپۍ په مقابله د امریکایي ډالر په ښکته تلو لړۍ لا روانه ده. په پاکستان کې د حکومت او قانون په ځای کوونکو ادارو لخوا د ډالرو د ذخیره کوونکو غیر قانوني کاروبار او قاچاقبرانو پر ضد د عملیاتو پیل کېدو را په دې خوا د روانې میاشتې په مهال د بینکونو دننه د یوه ډالر نرخ تر 18 روپو زیات او په خلاص مارکیټ کې 34 روپۍ په ښکته تللی. په پاکستان کې د پیسو بدلوونکو اتحادیې جنرل سیکریټري ظفر پراچا هغو دعوو ته چې ګڼي پاکستان کې به ډالر 250 روپو نرخ ته راغورځېږي په غبرګون کې وایي دغه دعوې کوونکي کوم ثبوت او دلیل نه لري. هغه وایي دغو خلکو سمون د وړاندې د ډالر نرخ 350 روپو ته د رسېدو دعوې کولې. یوازې کریک ډاون یا عملیات د دغې حل نشي ګرځېدلی، مونږ خپلې پالیسیانې بیا تنظیم کولو ته سخت ضرورت لرو. که چیرې مونږ خپلې پالیسیانې سمې نه کړو، نو پوځ به تر کومه دغه عملیات کوي. د ډنډې نه زیات پالیسیانو باندې یقین ساتل پکار دي، ګنې د ډالر نرخ به بیا په بره ځي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي پاکستان اقتصادي حالت ډیر خراب دی، او نږدې وخت کې نه د روپۍ قدر باثباته کېدی شي او نه ګراني د کمیدو اثرات ویني. ذوالفقار بټنایوی، ویډیو، کراچۍ.